Okay. So, Khadir, mu previous class ki da discuss kariye. Nan mu yo bal topic discuss kyu and it is about okay. Credit purchases ko mu ko ta functions ko shu. Tik to us yo bal function de mu sar dears aksar mu credit purchases ko but due to some reasons we return goods. A goods wapas ko. A purchase return chi work kamu. د څه کوم کنه هغه موږ د کوم ځای نه کومنن به ان شاء الله غوډ ډیسکس کوم پر کیش پرچیز به ډیسکس کوم اور سیلز به ډیسکس کوم ان شاء الله صحیح ها اوس راځو ډیر زموږ ستا کریډیټ پر سوري پرچیز ریټرن تر راځو نو پرچیز ریټرن ته څنګه انټر کوي راځي چې پہله یو ترانزیکشن وکړي چې زموږ ځین کې وي سپوز زه لګراغلم ریپورټس ته اور رپورٹس کی ذرا غلام انوینٹری تھا اور انوینٹری کی ذرا غلام دیتا چھ رب مل اگور سپوز آئی سے سی پی یو کوانٹیٹی سم رہا سی پی یو کوانٹیٹی سم رہا ڈیٹ از 30 تھا نا دا کوانٹیٹی لگ زین کے ساتھ ہے بلکہ لکھ الگ خیر دیں اس موں گا لگ سنور پرچیز کو ریسیو انوینٹری بیل شو دا چانہ پرچیز کو لیٹ سے دا موں پرچیز کو وسیم نا ٹھیک چھو اور ستنا پرچیز کو سی پی یو سمر کوانٹیٹی سپوز 5 ز 10 بھی ہوجے 10 20 کوانٹیٹی پرچیز کو تے نا صحیح چھو نور خو پوئے پا فنکشن با دے گا نا ما کلک کو پر سیو اینڈ کلوز بانو تو جے کلا ما سیو اینڈ کلوز کو ددی ایفیکٹ وی نو چا گب جورنل نتلی لیجر 12 بیلنس بیلنس شیٹ وغیرہ تبا د دې افیکټ تللی اوس ډیر راځي چې خپل دا انوینټری لګا چې کوم ځای په انوینټری باندې سه افیکټ پرې وته دي یا نه دی پرې وته انوینټری باندې بلکې دا غوښنه مخکې راځي لګ جورنل چې کوي انټری سو شو مو سره اکاؤنٹس پیبل موږ سره څه شو هغه موږ سره کریډیټ شو اور انوینټری چې کوم دغه موږ سره څه شو هغه موږ سره ډیبل شو صحیح ده اوس ډیر خدیز کې تاسو ګره د ډیلیوري چارج زره روان دي دا ولې روان دي دی وی ریمبر پری فیل مې درته کړو پری فیل دا دغه و چې لخه خا اني ها زه ویلې دا اوس موږ راځو څه ته انوینټری ته سره شو انوینټری ته موږ چې کله راغلو نو موږ سره انوینټری څومره شو؟ اوس انوینټری څومره شو؟ او چې کله آیټمز موږ وکتل لکه موږ چې کله ګوډز ملو شو بیلز راغلو موږ بل انټری وکړل ډایرکټلی ښه انټری شو په بوکس کې اوس بل افیکټ څه دی چې موږ کو تویرا غوښتي یو 15 یورو د سیو چې ډیټ واز ناټ ایز پر اور اورډر اور ایز پر اور سپیسیفیکیشن یا ډیو ټو سم ریزنز موږ وړو چې غشای څوک غبرته واپس کړو نو هغه د پاره ډیر تاسو څوک هغه د پاره په تاسو راشي دوباره کومه دغه دا ریسیو انوینټری ته راشي څه ته راشو ریسیو انوینټری ته راو ریسیو انوینټری وذ بل کلیک ام په کنه دین په ډیر تاسو تخکاری دلته یو اپشن سم کریډیټ کاری کنه نو ما کلیک کو پسمه دي په کریډیټ باندې نو مطلب دا چې کله تاسو پرچیز ریټرن وغیرہ وی مینا کوم ډیبټ کریډیټ میمو چې نو نورمالي ویری دي ٹھیک شو نو فرض کا تاسو چرته پرچیز ریټرن کوي پرچیز ریټرن نورمالي خو پرچیز میر هغه موږ سره بیا کریډیټ کیږي موږ سره کنه نو هغه د پاره به تاسو راځي کوم اپشن به یوز کړئ په دې کریډیټ په کلیک کې چې په کریډیټ هم کلیک کو چې ته ګوډز واپس کو دیٹ از ټو وسیم نو وسیم سلیکټ کو سو ورته واپس کو موږ موږ راو دي چې کومې کل چې وی وانټ ټو ریټرن سی پی یو سو ور کوانټیټي سپوز 5 ٹھیک شو 5 کوانټیټي شو سیو اینڈ کلوز او زه دې افیکټ راځي چې وګورو په جورنل لیجر هغه غنور پوي خو زبر د جورنل او انوینټری د صرف لاړ شو صحیح ده انوینټری نو څومره یونټ شو نه 35 شو نو یو سی چې یو خو انوینټری کومه شو سره کومه شو کنه دې سره سره راځي چې لکه جورنل کې وګورو چې جورنل کې افیکټ وي باقي کوي چې ټول ته افیکټ ترانسفر شي موږ راغلو چرته اکاؤنٹنٹ اینڈ ٹیکس سسٹم جورنل ترالو نو یو کین سی
چې موږ سره سو شو موږ سره اکاؤنٹس پیبل ڈیبٹ شو اور انوینٹری ایسٹ سره کریڈٹ شو چې کله پرچیز کړو نو انوینٹری ایسٹ ڈیبٹ شو اور اکاؤنٹس پیبل کریڈٹ شو چې کله واپس خوندې ډر کیږي موږ سره کنه ٹھیک شو نو ډیر څه دته سو راغلو سپه کله باندې چې پرچیز ریٹرن پکله باندې دا خبره کلیر شو او خو بیا پته څه کوي اکاؤنٹس چارټ اف اکاؤنٹس کې ټول کمال اوس ګوره انوینټری دلته ایسټ کې روانه وکنه خو فرض کړه دلته اکاؤنٹ نن لایبیلیټی سپوز لایبیلیټی مو هغه سره به الابیلیټی ته ترانسفر کیږي مطلب خبره دا ده چې کوم اکاؤنٹ سلیکشن وانس یو هاف ډن دا په خپل افیکټ یل ته ترانسفر کیږي در سره ٹھیک شو چې تاسو کوم اکاؤنٹ چارټ اف اکاؤنٹس کې سلیکټ کړی وي مغه به تاسو سره مخ کې روان دي ٹھیک شو خدا خو شو د څه خبره د پرچیز ریټرن کوم شو په خبر باندې ګوره دا کیږي په اورګنایزیشنز کې بل سپوز دیکھی انٹر بلس کی خو سپوز دیز ہے کہ ماں تاسو ته خبر وکړه چې پریویسلی چې کوم گوڈز مونږ پرچیز کړو او د هغې مونږ اکاؤنٹس پیبل په مونږ باندې را روان دي هغه دې څه نه کړو همداسې ده که نه سپوز آی سی سنګه پریویسلی یو بل مونږ باندې چا روانو هغه مونږ سره روانو د جابر د چا روانو جابر نشته په لیست کې ځم چې کوک اډ کې بس ٹھیک شو کوک اډ اوس جابر چې کوم دی هغه ما ورکو دی ځکه د څه وجه نه ولې موږ باندې پیسې را روانې دي ٹھیک شو هغه دی ځکه تاسو نورمالي هغه څنګه چې کیږي هغه شاته وي اوس دې کې زه تاسو ته یو فنکشن کوم دی چې جابر په ځای زدل دلی کومه سپوز لیټس سے اجمل مسوګ لیکل اجمل اجمل بھی لکھ لو ڈیئرس اس اجمل منہ سر نہیں استعمال کوک ایٹ کے اس ہو از اجمل اجمل از دا اونر آف دس بلڈنگ فرام ہو وی ہیو رینٹڈ دس بلڈنگ اچھا نچک دا بلڈنگ میں پکڑے نہیں بولے گا اس ز چکم گوڈز وغیرہ دی غنے انٹر کو بلکہ سب کی کون شیرا رینٹ پیبل چھ پمون باندھ دے زغہ پتہ کول والے لکہ سپوز نہ روبلیم دسی کی گنا شیرا رینٹ ایکسپنس ڈیبٹ اور رینٹ پیبل واٹ ایور چکم کی گندسی گنا یا سپوز فوڈ ایکسپینسز پیبل لکه سپوز زم چې اجمل ته بزر پیمنٹ کو اجمل ته وسو کوم پیمنٹ کو ولی بکوم بیکاز اف دا فوڈ ایکسپینسز موږ ان ټیو کو فوڈ ایکسپینس ڈیبٹ اور کریڈٹ اکاؤنٹس پیبل یا اجمل کریڈٹ دې سین ټیو کو ځان سره کنه اوس هغه ان ټیو بتاو شو په کوک بوکس کم ځای نه کوي هغه د پاره بیا تاسو راشي دلته به اجمل مین هغه چې کمی ویدر ډیټ از یور مصروفیت ویدر ډیټ از یور سپوز الیکٹریسٹی کم بریکنا ریاست ہے مطلب کہ چا دچا ہم تا سو باندھے پیسے پاتی دی دچا پیسے در باندھے پاتی دی نو اگر د سو جن ہومی اگر تا سو انٹر کول واڑے سمپلی مین اکاؤنٹس پیبل مین آل آف یور پیبلز یو کین انٹر فرام ویئر اگر د پارا بتا سو راز انٹر بل سے برابر یہ خبر پیش ہو جما وردا تا سو ادارو تلاڑے ال تبخا مخا دا کوي خا زکه زور ریکارڈ دے اگر اسو خامخا پیبلز پکې خامخا ای د چا د فوډ پیسې پاتې وي د چا رنټ پیسې پاتې وي د چا سرویس پاتې وي د چا نم ګور د غستې هغه پیسې پاتې وي هغه به کم ځای انټر کو هغه به د انټر بیلز نه هغه به کم ځای نه کو هغه به انټر بیلز نه کو خډیر اب مو کو د کم ځای نه هغه به راځي تاسو انټر بیلز ته راځي په انټر بیلز کې د چا چې پیسې پاتې وي یا کم ادارې پاتې وي لکه برېښنا ریاست وات ایور وی هغه بولی کې سپوز موږ دې چې اجمل غستې اجمل مو غښتو د اجمل پیسې ر باندې څه پاتې دي نو اوس به بیا تاسو د آیټم ښکاري درته که نه دې آیټمز نه به تاسو راشئ کوم ځای ته د ایکسپینس ته به راشئ فرض کړه ګوډز نه دي څه نه دي بلکې نور څه دي فوډ دی الیکټریسټي ده ریپیر دی فیول دی وات ایور چې وي هغه به بیا تاسو څه ته راشئ تاسو به راشئ ایکسپینس ته نو به ورکړئ د ایکسپینس کوم ایکسپینس د وجه نه دا پیبل را روان دی اجمل به بیا پیبل راځي ٹھیک شو نو زه وایم چې بیکاز آف فوډ بیکاز آف یور بیکاز آف یور رینٹ رینٹ ویرنٹ نشته دی موږ چې جوړ کړی راته کنه نو سیټ اپ ایکسپینس راو کنه ښکاري درته کنه نیکسټ رینٹ ایکسپینس کې راشي زم چې اوب ایکسپینس کې راشي سیون کورس سومره اماؤنٹ دی دیٹ از 500 ٹھیک شو میمو کې سلیکل غواړي فار د منت آف جنوری فار د منت آف فیبرری وٹ ایور تاسو لیکل غواړي هغه تاسو ورکړي خبر پوه شو دینه پس را شي کلیک کې پس باندې سیو ان کلوز باندې نو چې کله تاسو سیو ان کلوز کو دا انټری تاسو بیا جورنل لیجر کې خپل چک کوي چک پیټ کې خو چک کوم
तो से चेक कर से ओ से चेक को ना मतलब चेक के कोर के खा मतलब मार तो इफेक्ट पे टूर तेरी जोर ना लेजर ट्रायल बैलेंस आगे के बा इफेक्ट रसे दे मगर पर इंटर बिल्स खा इंटर बिल्स फंक्शन माने पेश हो चेक पर इंटर बिल्स के तौर से अ कम नूर पेबल वी ऑल ऑफ द पेबल्स यू विल एंटर फ्रॉम योर इंटर बिल्स बदी पेश हो गोर दे के तो ऑप्शन दे जरूरी से कदर तो बार बार वन चेक पेश हो सही है نہ نہ پے بل زگر ٹین کو چکل پیمنٹ کیتا لوک ہیر پے بل سموسل پار یوز کو وین یو ار گوئنگ ٹو میک دی پیمنٹ چکل تو پیمنٹ کے اگے دا پار پے بل یوز کو پیمنٹ اس ار ما جو وقت ہم ہرا بل تو خود ای ریسیو ال بنج نہ کو بنو بل یس سپوز بل دی شین وہ اس تو افتا پاس پیمنٹ کے نن نشان وو غستو راشه ریسیو ان منټری باندې کلیک کړ ټیک شو او چې کله ورته پیمنٹ کوم کنه راشه کلیک یې په سم باندې په پی بلز باندې کلیک کړ خا او سوري وختي مونږه سا غستو سی پی یو مونږه غستو سی پی یو مونږ ټن غستو په ټن کې به سو واپس کوو خره زه چې څه فنکشن خو وکړم ټیک شو نو خو یو فنکشن دغه پیمنٹ پاتې دی تو سو براشی کلک بکے پس باندے پی بلز باندے بکلی کو اس پی سی چرچہ تاور کولی وسیم این اجمل تا اس گورے خان دلتا سورا روانی چی وسیم تا با سور کو چک سومر دی دلتا سوری منا 50,000 دی اس آگا 25,000 پکی ندی را گلی آگاو پکی نکلوڑ کو پی سی چا تاور کول وارو وسیم تا راشی سلیکشن بکے دا چا دا وسیم دو شو دینو خبری اگا نا دا خو مکلی دی اس گو ٹو بل نم خبر یو سیٹ ڈسکاؤنٹ باندې پیو چې دې سره فنکشن دی صحیح ده دې کې ما تاسو یو آپشن پر خوسته اوسه سیٹ کریډټ اوس هغه چې کم کریډټ وو هغه د 25000 پیز سی پی یو زم چې واپس کړی دی دې ځکه کینی دی را روان هغه تاسو را وستل غواړي نو تاسو په کلیک کوي په سم باندې هغه سیٹ کریډټس باندې په کلیک کوي چې کله په سیٹ کریډټ باندې کلیک کوي نو تاسو ته پورا فنکشن ډیټیلز درکې چې موږ هغه 25000 تاسو واپس کول غواړي ټیک شو نو زم چې اف ډن نو چې ډن کو نو سو ګورې دلته وخت پیل اپ پریویس کلاس کی ڈسکاؤنٹ یوز مون کړو نن هم څه خبر وکا کریډټ یوز نو ګوره 50000 نو 25000 پکې یوز کې اوس پورته پیمنٹ څومره کو 25000 صحیح ده 25000 پیمنٹ کو دا کمز ان ا پیمنٹ کوي کیش اینڈ بینک واٹ ایور دا مون په پریویس کلاس کی خو ډیټیل سره ڈسکس کړو صحیح ده نو کلیک کو پسمه دي پی سلیکټډ بل باندې صحیح ده پی سلیکټډ بلز باندې کلیک کو نو چې کله تاسو پی سلیکټډ بلز کې نو موږ سره شو شو وسیم ته پیمنٹ موږ کو سوبر پیسې فرض کا پرنٹ چیک چې کول غواړي پرنٹ کې نور بلونو موږ غستر غواړي په پی مور بیلز باندې کلک کی ادر وایز وی سی اٹ از ڈن بس ڈن جبرن ادا تغه بن کو کته یا دا څه بن دی ما خا تاسو پوه شو په دې خبره باندې موږ اوس څه ډسکس کوو پرچیز ریټرن یا دا دیغه کریډټ څنګه یوز کیږي غم ډیسکس کو او بلم سه یوز کو مختلف قسمه آؤټسټینډینګ سی وی تاسو باندې مختلف قسمه آؤټسټینډینګ مینه غا رینټ پیبل وی الکتریسټی پیبل وی وات ایور پیبل وی غو تاسو کم ځنه انټر کوي اب انټر بیلز تر راځي انټر بیلز کې برازه کم دیتا ایکسپنسز ته برازه څنګه نه بده خبر پوه شو ایکسپنسز ته برازه خډیر دا خوشوي د کریډټ خبره I to receive an inventory da gana okay credit ba click gal da box ba ni click credit ba ni click ke order kila che kha da khoy da credit khabar raze che usmu khabar ho da cash purchases kala paidare ki nu cash purchases ko gana nu che kala ta su cash purchases kave nagi da par bata su raze sita da right check sta simply ya kala che paidare ki sumra cash payment kave ta su کم پیمنٹ اگر کیش پیمنٹ دا مرچنڈائز دا پاروی اگر کیش پیمنٹ فوڈ دا پاروی اگر کیش پیمنٹ ایسٹ دا پارا دے اگر کیش مین چې کله تاسو کیش پیمنٹ څنګه کوي کیش پیمنٹ کوي اگر دا پارا کم اپشن یوز کو رائٹ چیکس کم یو اپشن یوز کو رائٹ چیکس نو ما کلک کو پسمه دی پر رائٹ چیکس باندې چکل ما کلک کو پرائٹ چیکس باندې مو ته یو سکرین اوپن شو ان دی سکرین یو کین سی چې مو ته س اپشن راوی بدی ونډوز ونډو کې تاسو سخکاری
بینک اکاؤنٹ بینک اکاؤنٹ میں کین فکول ہوڑ دنا تے کم اکاؤنٹ نہ پینے شروع ہوے دیکھ شو نو تاس براشی دے کہ بتاو سر مختلف قسم اکاؤنٹ سی سپوز کم زنا پیمنٹ کول ہوڑے سپوز یم چرا دا پی ٹی کیش نہ پیمنٹ کول ہوڑا میں کم زنا کول ہوڑم پی ٹی کیش نہ کول ہوڑم اس دن پس پے ٹو دا آرڈر اف دا پیمنٹ تاسو چاتا کول ہوڑے اکس کو مڈی کے کنا چرا د چاو په پیس باندې لیٹس سی زو ایم چې هغه مو سره څه دا پیمنٹ مونږ چاته کو وټ ایور چې څوک کوي سپوز زه دا پیمنٹ کوم چاته زه دا پیمنٹ کوم رضا خان ته دا پیمنٹ چاته کو رضا خان ته رضا خان کوک ایٹ دا رضا خان زمو څه شه دی وینډر دی کسٹمر دی امپلوی دی خو در دی وینډر دی فرض کا امپلوی دی هغه ته ایڈوانس سیلری ورکوي نو هغه کې بیا به څوک والی امپلوی والی خدا مونږ سره غوښتو مونږ وینډر واغوستو چې دا مونږه مرچندایز په کیش باندې پرچیز کړم مکلی کو پس باندې اوکے باندې اوس دا مونږ سره غوښتو مرچندایز واغستل کنه نو ګور دا دلته ایکسپنس ته تاسو به ایکسپنس نه چرته راوړې ائټمز ته برا وړې شاباش ائټمز سره وړې دي په ائټمز کې دي چې تاسو ښکاری ائټمز ښکاری کنه نو ائټم باندې کلیک کو دا مونږ سره پرچیز کو سپوز سی پی یو زم دا پرچیز کو سم ته پرچیز کو سی پی یو زم پرچیز کو سومره کوانټیټی تم ته پرچیز کا لیټس سے ټوم ته پرچیز کو وګوره اماونت سومره شو 10000 شو اماونت 10000 شو کنه وګوره دې کې سره وړډرز اډرس د رضا خان راغلو دې ځکه خو بای ډیفالت 10000 تاسو خپل راغلی ټیک شو ډیټ بدی ډیټ باندې 10000 ډالر شو ټیک شو دینه پس کلیک کې پس باندې سیو اینڈ کلوز اوس د دې افیکټ وسه شي وی جورنل باندې کلی لیجر ٹرایل بیلنس وغیرہ ټول باندې باندې د دې افیکټ ورزیدل اور سره انوینٹری بیا چیک کړئ سپوز اگر زه جورنل وګورم څنګه پر غلی ورخه انوینٹری ڈیبٹ اینڈ کیش کریڈٹ زه خبر پوه شو تاسو نو مطلب چې کله تاسو په ارګنایزیشن کې مرچنڈایز په کیش پرچیز کوئ نو کوم ځای ته پر راځي رائټ چیک فرض کومه فوډ پټرول د پرم پیمنٹ وکړو کیش امر کړو کنه اوب د کم ځای نه کوم رائټ چیک څخه وکړو مطلب چې څومره کیش پیمنٹ کوي چاته تاسو کنه هغه به تاسو د کم ځای نه کوي د رائټ چیک څخه وکړي دا ډیر امپورټنت اپشن دی اکثر په دغه کې موږ زیات دا یوز کوي ٹھیک ده تاسو به کم ځای نه یوز کوي رائټ چیک څخه رائټ چیک سره لو او سپوز مونږه څور کو مونږه الکتریسټي بل ورکو ٹھیک شو الیکٹریسٹی بل ورکو پے ٹو دا آرڈر آف الیکٹریسٹی بل چاہتا ورکو سپوز آئی سے بریخنا ریاست بریخنا ریاست شو کل میں کلک کو دم پلس کی نشتہ دے کمپلیٹ انفارمیشن ورکے دا دم ورکے وی دی کنا سے چلو شو صبر خو کنا آئیٹم دیوی لکن آول خدا نوم خوالو گنا دا منتا فیلال راوی چیو دا بریخنا ریاست پلس کی نشتہ دے مووی دا ایڈ کی بریخنا ریاست هغه څوک چاته مونږ پیمنٹ کوو ٹھیک شو نو مونږ فلال دا ایډ کوو چې دا ایډ کې ایډم کو دا څوک ته وینډر دی مونږ هغه څوک اوکې اوس راشه دې ځکه یو مونږ څور کو الیکټریسټی بل ورکو کنه نو ته ائټمز په دې چرته راشه ایکسپنسز ته راشه ایکسپنسز باندې بوس کلیک کلیکم کو ایکسپنسز د سپیل ورکو الیکټریسټی الیکټریسټی ایکسپنس ورکو ورم کو دې ځکه سمره اماونت ته لیٹس سے چې په بل کې څومره اماونت وي کنه هغه اماونت په دې ځکه تاسو انټر کړئ صحیح شو اوس په میمو کې ځینې کوم فور دی مانت اف فبروري 2015 ٹھیک شو دا می ورک نو اوس ډیر دین په ځوان چې را دا پی ټی کیش نه زدا پیمنٹ نه کوم بلکې سره کوم زدا بانک نه کول غواړم نو زه راغلم چرته زه کلیک کوم په ای ای بی بانک مې کلیک کوم نو ای بی بینک کې ماته خوچی یو هاف 100000 روپیز ان یور اکاؤنٹ ٹھیک شو دا ورکو دین پس مونږ کلیک کو پس باندې سیو اینڈ کلوز باندې راشه د دې افیکټ لک چک کتا سو چرته به افیکټ تلی ویر سمسو جورنل لیجر ٹرایل بیلنس ټول ته بتلی کنه په جورنل کې راشه وګوره چې الیکٹریسٹی ایکسپنس ڈیبٹ شوی دی اور ای ای بی بینک مونږ سره شوی دی هغه مونږ سره کرډٹ شوی دی د څه کا کنه بس نور به افیکټ خپل به رسو چک کړو نو اوس ډیر چې کله تاسو په اورګنایزیشن کې څه قسمه کم پیمنٹ کوي
کیش پیمنٹ کرو کیش پیمنٹ فار ایسٹس کا وے کم زنے بیکو فرض کا ایکسپنسز دا پارا کو اور فرض کا چرتا مرچنڈائز پرچیز کو کیش اگر کم زنے کو مین فار آل کائنڈ آف کیش پیمنٹ وی یوز رائٹ چیک آپشن کیش اوکے خدا خوشو دا پیمنٹس خبر دا دس خبر شوی دا پیمنٹ خبر شوی صبر خودی کنا رازے چو سو گورو چې دا اوس پورې کم پیمنٹس وغیرہ کړی دي ٹھیک شو د دې اگر رجسٹر کتل غواړي لکه څنګه تاسو کیش اکاؤنٹ ګورئ نه کیش اکاؤنٹ کیش ایٹ بینک کیش ایٹ آفس ګورئ کنا لکه نورمالی سپوز ته چیرې ما سره څومره کیش راغلی څومره تللی دی دغه ډیټیلز لیجر نو ښکاري کنا ولې مته دې بلل په لیجر کې کیږي کیش اکاؤنٹ ته چې د انټریو کده اوس الیکٹریسٹی ایکسپینس ڈیبٹ اور کیش کریڈٹ افیکٹ تھی لیجر تلاڑو ویم افیکٹ جو لیجر تلاڑو کھلانا ہو نول تن ہم کیش کہتے شو کو نہیں سکتے کہتے شے کنا ام دک کا شانتی یو بل اپشن کوئک بکس کے دے کتا سو دیزے کہتے شے اگر کم سے نہ تاسو کہتے شے چیک رجسٹر نہ کہتے شے کم سے نہ کہتے شے چیک رجسٹر نہ چیک چیک رجسٹر ہم کلک کو مونتی کم رجسٹر کا تل غواڑی کم یو اکاؤنٹ کا تل غواڑی ٹھیک شو نو دې ځکه راشه تاسو مختلف اکاونټس دي کنه د کیش ریلیټډ خبره کوي نو زم چیرې زه کوم کتل غواړم زه ای ای بی بینک کتل غواړم نو ما وکی کو نو ماته هغه رجسٹر اوپن کو اوپن کو اوس دا چې کوم دی لکس کیټډ فارم کې دی سپلټ دي کنه دا زه ستر اولم تاسو به کلیک په سم باندې ون لاین باندې نو چې ون لاین باندې کلیک کینو تاسو ته خو چې پورا سر 100000 وی دا د کم څنګه راغلی وی اوپننګ بیلنس دی وا دیکھیے بے تاسو الیکٹریسٹی ایکسپینسز کڑی دی 10000 باقی در سر سو پاتی دی 90000 اس ڈیر چی سمرا ڈپازٹ شیوی بھی مطلب سمرا پیسے راغلی بھی ابا دی ڈپازٹ کی بھی اور سمرا پیمنٹ شیوی اگا بدی کی نگور دیتا سو تا دغن اونخ کاری سور دوئی لیجر نم معلومی گی اور آغے سارے سارے دا دی چیک ریجسٹر نم ہم تاسو کتیش ہے سپوز پی ٹی کیش کتل غوالا چیک ریجسٹر نم کلک کو کلک ہم کو پسما دیں پی ٹی کیش باندھے اوکے نو اس دیزے کے منہ دخی سترا شو ون لائن ترا شی فرض کا سپلٹ کوے سپلٹ باندھے کلک کے بے دوبارہ دخی شی صحیح دا مو کلک کو پسا باندھے ون لائن باندھے کلک کو نو 50,000 and 10,000 بیلنس سمر دی گورے دا کو فی الحال دلتا وی ہیو ڈن اونلی ٹو ٹرانزیکشن سو ٹرانزیکشن ہم پڑی ٹو بٹ ان کیس تو سو ٹرانزیکشن دیر زیاد شی بھی دا تو سره 100 نه زیات 200 1000 نو په هغه ټیم کې اٹ از ویری یوزفل فار یو تاسو لپاره ډېر یوزفل دی سپیشلی هغه بینک ریکنسیلیشن سټیټمنټ چې تاسو یوز کوئ ټیک شو هغه لپاره ډېر زیات یوزفل دی لپاره صحیح وای خبر پوه شو زما دا غشان دی نن هم څه ویل یار جعفر پرچیز ریټرن هم ډیسکس کو شاباش Outstanding, Shabash. Cash payment, sir, para. Yes, Shabash. Shabash, tip sugar. Agar hum kam dene ko write checks na shuru aur war sare check register hum discuss ko. Us razu suta. Us razu sales ta. اوس پورې کوم ډېر د پرچیزز خبرې وکړي اوس پورې پیسې تللي اوس پیسې را روانې شوې همداسې ده که نه خامخا پیسې چې نه لګولې چې اوس هم څه نه یادسې څه به خرڅوي خرڅولی شي نه شي که نه ډیفینیټلي ان اډر ټو سیل ان اډر ټو جنریټ ریوینیو وی هیو ټو پرچیز وی هیو ټو میک سم پیمنټس نو هغې نه پس سپوز مونږ څه کو بیا ریوینیو لاسته راوړو اوس تاسو سیلس چې کوي هغه به د کم اپشن نه کوي او به د کسټمرز نه کوي کسټمر چاته وایي هغه څوک چې چا نه موږ پیسې ریسیو کوو وینډر څوک وو هغه څوک چې څوک وي او دې ځای کې په کوک بکس خبره کوم په کسټمر څوک شو هغه څوک چې ویدر ډیټ از یور ډونیشن وره ډونیشن ویدر ډیټ از یور سیلز ویدر ډیټ از فرام سرویسز مین فرام هوم وی ریسیو منی دے آر واٹ دے آر اور کسٹمرز دا زموږ لپاره کسٹمرز کوک بکس کې اس ڈیئر سپوز مونگا پیسے چار ریسیو کو چاہتا چاہے سروسز اور کو چاہ باندھے چاہے مرچنڈائز خرچ کو ہم تو سیدھا کہنا
اوس د هغه انټری به د کم ځای نه کوي هغه به تاسو راځئ کم مینیو ته هغه به تاسو راځئ کسټمر ته به راځئ کسټمر ته راغلو په کسټمرز کې تاسو ته بیا دا مختلف آپشنس ښکاري ون از یور استیمیټس وګوره څه لیکل شوي کریئیټ ا نیو استیمیټ کوټیشن پروپوزل یا بیټ وټ ډز اټ ډو استیمیټ څه کار کوي تاسو خیال کړی موږ یو پرچیز آرډر جوړ کړو پرچیز آرډر جوړ کړو کنه اگر سدا پاری چیرا وی وانٹ ٹو پرچیز دی آئٹمس اگر پروکیورمنٹ آفیسر دا دی یو بل جوڑ کی یو بل شانتی وی ور سره اگر غ شاپ کیپر دا خی چرما تا دا آئٹمس پکار دی جعفر تے ور کی احمد تے ور کی اور محمود تے ور کی چیرا وی نیڈ دیز آئٹمس مو تا دا شان پکار دی نو اگر تم پرچیز آرڈر وے کنا رائٹ نو وی نو سب وڑ پیلا کنا ریٹس ہوندو ا کوٹیشن تے نہ کرے کنا نو ا کوٹیشن دا پارا تا سو کم اپشن یوز کرے استیمیٹس یوز کر سپوز تاسو سره ادارې کې سوکرالو درته وایي چې رما ته پرچیز آرډر جوړ دی چې دا د سی پی یوز دا کمپیوټرز مې پکار دي یا دا آیټمز مې پکار دي ما ته خپل هغه ریټ راکې خپل پرایس راکې نو هغه پرایس تاسو د کم ځای نه ورکوي هغه تاسو د استیمیټس نه ورکوي نو استیمیټ سمپلی یوز فار وټ فار یور کوټیشنز دا چې کوم کوټیشن تاسو سره وي دا د هغه لپاره یوز کیږي صحیح نو د دې افیکټ چې کوم دی هغه په بوکس آف اکاؤنٹس باندې په غورځي کې کنه د دې افیکټ په غورځي کې خونه نه غورځي کې ولې جست وی پرچیز آرډر هم نه غورځولو او دغه شانت دا هم نه غورځي ولې ځکه وی ار موږ صرف څه ورکو هغه پرایس ورکو هغه کوټیشن ریټس ورکو نو موږ کلیک کو په سمه دی موږ کلیک کو په استیمیټس باندې استیمیټ باندې چې کلیک کو نو موږ ته دا یو سکرین اوپن شو بدی ونڈوز کی متو وچی ہو از یور کسٹمر کسٹمر نو مڑے کے وہ کسٹمر نو سر سوکتے ہا چ سنگ تا سو وینڈر دا پار ڈیٹیل انفارمیشن ور کڑو دس از دا کسٹمر دا پار ہو ورکو سپوز ہو از اور کسٹمر سپوز ایم چی روح اللہ از اور کسٹمر وی روح اللہ کو نشتا دے کوئک ایڈ سیٹ اپ زیم چرا شو گور چی دے سیٹ اپ کسے کلک کے پسما نے پس سیٹ اپ باندے نو یو کین سی چی سیم انفارمیشن چی کم تا سو دا وینڈر دا پار ور دے ذکر روانہ کری در تکنا ٹھیک شو ایڈیشنل پیمنٹ سیل ٹیکس ایڈیشنل انفارمیشن اینڈ جاب انفارمیشن ویک اندر تو خوب ہے گے عمر کا دے سیم دے فرض کا کم آپشن ہو بھی ہمارے تمہیں بھی ابھی ڈسکس کرو ٹھیک شو اس دے دے کہ منگا اور کو انفارمیشن دینا پس کلک کے پس باندھے اوکے باندھے آئٹمس سارا ہوں آئٹمس کی سوری کو سب سب سیل سب کوٹیشن واڑی وٹ ایور چی ویزے بس اگر بیتا سو واخ لے زین چر یو خمون سی پی یو کوٹیشن غوستیو دے سرے سرے بلی من سو کوٹیشن غوستیو دا مانیٹر دیو غوستیو بس دو چیزو نیر نہ غوستیو ٹھیک شو دو ویلی چر زما خو پینز پینز پکار دی نو مورتل ٹھیک شو پینز پینز واخ نہ اس ریٹ سو ور کے کاسٹ گور 88000 روان دے بٹ ما تا سو تویل چل تا کاسٹ ور کڑو کو تا سو وڑے دے کہ امینڈمنٹس راوستے شی 8000 پدے 6000 کے 6000 پدے 4000 کے چې کوم څه خو خو یغه پکې راول مطلب دی کې تاسو څه کولی شئ امینمنټ چینجز کولی شئ صحیح ده سپوز ته پکې چینجز کوم دا به زکم سومره 7000 ټیک شو دا مې کو سومره نه ته خو موږ ته کوټیشن سره فور کړی کنه دا خو تاسو ریټ ور کوي کنه ګور یو شی زه ته په پات درته وین کنه اغه وین در خطا سره پرته د 50 تک رو پوف بوکس کې خطه چلا سی ورکه سب بوکس باندې خو بچی کلا بس خبر ختم شو مطلب سیل پرایس ډېر زنه درته کاست دې زه کیسه مو واغستو چیرې سپوز د ته ز دومره ورکو ټیک ته اکچوال کاست وات ایور وی د دې افیکټ خو دوم په بوکس فلانه نه پروزي کنه دا خو تاسو سره استیمیټ دی پرچیز یو شي دا تاسو پرچیز د کوي دا سیلز کوي کنه نو چې سیل تاسو کو او تاسو خپل خو قدا چې په 1000 خرڅوي خو په 100000 خرڅوي پرایسز کو هغه سو کډ ان سٹونز خو لري کنه چې چینج کول نه شي اني ټایم اني وير یو وانټ یو کین برینګ چینجز هغه کی چینجز راوونه صحیح او تاسو هغه هغه ترانزیکشن باندې به افیکټ کوي باقي خو در سره انوینټری بوکس کې روانه و هغه ایوریج انوینټری باندې افیکټ نه کوي تاسو صحیح ده کنه لکه څنګه چې موږ سره د 500 روپو شیل پراتی دي هغه زه په 40000 چاته ورکوم زمو په نیوټي وسه اثر کوي خو په سیلز او په پروفیټ لاس باندې به افیکټ کوي
ټیک شو ډیر ما سو کو 15000 ان 7000 دینه پس راشه سین انفورمیشن لیکل غواړي لکه آل ورک از کمپلیټ اټس بین ا پلیجر ورکینګ وذ یو پلیز ریمیت ټو ابو اډریس ثانک یو فار یور بزنس واټ ایور یو وانټ ټو رائټ هغه تاسو دې کیو لیکي فرض کړه باندې موږ خپل وخت دا لیکل غواړو دا ورته لیکل صحیح ده صحیح شو دا شو میمو بیسی لیکل غواړي دا انفورمیشن شو ډیرس دینه پس موږ کلیک کو پس باندې سیو اینڈ کلوز باندې افیکټ چې کې خود دې افیکټ به نه ورته دی استیمیټ شو ډیرس دینه پس بل دې سیلز اورډر نو سیلز اورډر دا دې چیرې یو کسٹمر تاسو ترالو او تاسو ته اورډر درکو چیرې نو ته شو کې نو ته دا شان تیار کی ماته دا شان تیار کی روغی د پر بیک کوک بوکس کی تاسو کوم اپشن یوز کوئ سیلز اورډر یوز کوئ نو د سیلز اورډر به هم تاسو په بوکس اف اکاونټ باندې هیڅ افیکټ نه وی ځکه لا سیلز نه شوی نو ورته صرف په ګوډز ریډی کو ټیک ته نو موږ کلیک کوو بیا باندې سیلز اورډر باندې کلیک کو شاته پر سوکو روح الله روح الله کلیک کو سی پی یو ان مانیټر مو وی راځي پورو پورو پیسې ته نه 7000 ته نه خلې غبیا خبره ده چې فرض ته پورو ته نه خلې غته نه بیا تاسو پورو واخلې صحیح ده اوس دا شو مو سره دینه پس کلیک کې ها دا راغلو مو سره سو کسٹمر نیم راغلو ټیمپلیټ مین ډیزاین چې دا بیل بس تاسو په کم ډیزاین کې راځي پرنٹ اوټ یا خلې سیستم کنه تاسو د دې به مختلف ټیمپلیټس دي در سره مختلف ډیزاینز دي کم ډیزاین تاسو خو خپل پاږي کې بدرته دا راځي ټیک شو دینه پس ډیر مو کلیک کو پس باندې ها نیم ایڈریس دا شو شپ ٹو کم تے تے شپمنٹ کول غواڑے ٹھیک شو اگر ایڈریس تا سوری کے دیزے کی اگر بل ٹو اور شپ ٹو ما تا سٹو ویلو کنا ٹھیک شو اگر وا کلی دیزے کی او دینا پاس راش کلک کے پاس ما دی بیا سیو ان کلوز با نے کلک کی جو کلا تا سو سیو ان کلوز با نے کلک کی دا دی ایفیکٹ او گورے ایفیکٹ پہ نہیں ہو جے گل صحیح ہے ہاں مو سے ڈسکس کر ایسٹیمیٹس چی ایسٹیمیٹس کر کے سیلز آرڈر چی سے کر کے اس رازو دا سیلز کوي تاسو دا څه کوي تاسو سیلز کوي خو دا سیلز مو کو کیش سیلز کو کریډیټ سیل بر تاسو کو صحیح ده کیش سیلز مو کو نو کله چې تاسو په اورګنایزیشن کې څه کوي کیش سیلز کوي سیل مرچنډایز اون کیش نو هغه دا پر اپشن کم یو یوز کو کریډیټ سیلز ریسیټ کم اپشن استعمالو کریډیټ سیلز ریسیټ اپشن استعمالو نو ما کلیک کو پسمه دي کریډیټ سیلز ریسیٹ باندھے ٹھیک شو کسٹمر سوکھتے روح اللہ دے روح اللہ دے گا نا اغم گوا گستو اس سپوز اغم باندھے مونگ مرچنڈائز خرسو سب پہ خرسو روح اللہ باندھے مونگ آگا شان نہیں خرس کرے بلکہ دا شان مونگ پر روح اللہ باندھے نہ خرسو بل سوکر اگل یا غیم نہ پرچیز کئی نو اگے دا پار بتا سو مطلب چھ سو کم در ناخلی ویدر ڈیٹ از روح اللہ ویدر ڈیٹ از شبران احمد محمود وٹ ایور وی اگا بتا سو یوز کوي دا کم زنه کریئیٹ سیلز ریسیٹ نا ٹھیک شو نو کریئیٹ سیلز ریسیٹ کو کسٹمر سوک تے سب سپوز ائی سے دیٹ از سمسور شو سر نشتے دے نو چ کوک ایڈ کے خب دین پس را شے ڈیٹ میمو اوکے ائٹم د بند مو سے خرسو سی پی یو دی ٹھیک شو فرض کے چرتا سروسز ور کوے لگا سپوز سروسز تا سور کڑی کنا مین ڈی بی ایف استے بی بی ایف استے واٹ ایور فی دے غتے نتا سو کلیک کوے لکه تاسو هاسپټل دی هغه کې پیشنټ نه فی ریسیو کوي د سر د الټرا ساوند د سر سپوز آی سی سو اپریشن وغیرہ شي ویلي یو پی ډی وټ ایور چی وی هغه بیا تاسو د دې کې هغه سلیکشن کړی دی کنه راشي هغه بیا عمر کا شاته تاسو واخلي او سپوز په خبره پوه شو زما کنه سپوز تاسو واخلي د نس ریپیر سرویسز چارجز یا انسټالیشن چارجز دا واخلي خو زم چیرې د نمو پیسې خلو بیکاز اف وټ د باندې مو سی پی یو خرج کو او څومره په خرج کو لیټس سے د باندې موږ 10 یونټس خرج کوو 100 یونټس هم خرج کوو 10 یونټس هم خرج کوو بس صرف سی پی یو زم په خرج کوو کسٹمر ته سم میسج لیکل غواړي ثانک یو فار یور بزنس ټیک شو دا شو موږ سره ډیر دینه پس کلیک کې پس باندې سیو اینڈ کلوز باندې په کلیک کې نو چې کله تاسو سیو اینڈ کلوز کلیک کې د دې افیکټ په چرته تللی وي جو رلیجر ته بتلی کنه انوینټری وکم شي وی موږ سره خودی سری سره ډیر یو خبر زین کې کیږي ما تاسو ته مخکوم ویل چې کله تاسو په کوک بوکس کې کیش وغیرہ ریسیو کوئ
هغه به کوم اکاونت ته ځي؟ انډیپوزټ. دغه شانتي انډیپوزټ څنګه چلے؟ دا نه جوړ غړي دي هر کله کته د بادام کبال لون ډیپوزټډ فند به ډیبیټ شي او سب کریډیټ شي. سیلز سیل د نظر شي کنه ګوره او بل بس انټری شي بل بس انټری شي ماته ستو نو ویل چې کریډیټ بوکس کې انټری سکیږي. کریډیټ بوکس یې پر پیچور انوینټری سیستم یوز کیږي اینڈ وین یو میک سیلز فرض کړه کیش وی if you are going to sell merchandise on cash you entry po sushi undeposited fund debit first ka pa credit the kana no be undeposited fund pa receive the ki be bata sorry account receivable ko ko suppose da pa cash bande de no da pa sushi undeposited fund will be debit and what credit sales credit cost of goods sold debit and what credit inventory credit us ta su sales kade de kana aga pa kira shi raje che go gur ki se effect pa bi journal shu mung razu انوینټری په خپل چک کې عثمان هیرو چې څومره انوینټری مو سره پرته ده ټیک شو جورنل تر راشي جورنل کې لیک افیکټ چک کې تاسو ګورئ ان ډیپوزټډ فندز ډیبټ سیلز انوینټری ان کاست اف ګډ سول د انټری شو کنه مطلب چې کله کوئک بوکس کې تاسو سیلز کوئ نو دا انټری بکیږي کوم سیستم مطابق د پرپچوال انوینټری سیستم مطابق دا انټری بکیږي دا انټری دا خو ویلو کنه اوکې دینو پس پر راشي تاسو بده کلوز کی کلوز ام کو جورنل لیجر انکم سټیټمنټ باندې به افیکټ پریو تی میرا غل پریو تی بیت فور پریو تی پیسې سیلز ام کړه ریوینیو راغله را دې چې دا انکم سټیټمنټ خو وګورو کنه یار ډیرو ده شونه نه کتل خیر دې توان پسې لا مګر ځم ګورې خسته اوس انکم سټیټمنټ کې ریوینیو فرام سیلز کاست اف ګډ سول ګورې 50500 خپل راغلو خپل ګورې ته غوښو او مخکې په تاسو خپل کاست اف ګډ سول کې کلکولیټ کوو اٹ واز ویری ټیډیس ورک رائټ او زموږ د پاره ډېر سیمپل شو راشه تاسو ګورې پروفیټ ته خلاص دی نیټ انکم از 20110 دا پروفیټ به چیرته تللی وي پروفیٹ چې شګه چرته زیرو ولا ډیر ښه اونر ته زی کیپیټل سره جمع کیږي دا بیا کیپیټل سره وګورئ چې دا جمع شوی دی یا نه جمع شوی ښه کیش فلو چې کې د خپل سټیټمنټ وغیرہ چک کوي نو ډیر د خوشو تاسو رقم اکاونټ یا سیلز شو کنه سیلز شو خو انټری مو سره شو انټری خو دا شو کنه چې ان ډیپوزټډ فند ډیبټ سیلز کریډټ کاست اف ګډ سول ډیبټ انوینټری کریډټ اوس زه غواړم چې دا پیسې کوم ان ډیپوزټډ فند ته تللی دي دا د ان ډیپوزټډ فند په ځای چرته لاړ شي کیش اټ آفس ته لاړ شي بینک ته لاړ شي نو هغه د پاره به تاسو یو بل فنکشن کوي بل فنکشن به تاسو رسیوی ډیر تاسو به بیا راځي کلیک کوي په سم دي پر ریکارډ ډیپوزټ باندې دا پیسې فلال هینګ دي چرته هینګ دي دا په ان ډیپوزټډ فند کې دي چې پته نشته چې د څه لاړ شي د څه کم خلاړ شي نو هغه زه ورته خای چر دا کم خلاړ شي فور ډیټ پرپس تاسو په کلیک کوي پس باندې ریکارډ ډیپوزټ باندې نو چې کړه تاسو پر ریکارډ ډیپوزټ کلیک کې د دې کې تاسو ته آپشن رالو یو نه په ویدا 80000 چې کوم دی دا ډیپوزټ کول غواړي زه دغه کړی صحیح ده کنه کلیک کې پس باندې اوکې اوکې کلیک کو تاسو د دې کې یو آپشن رالو سو آپشن دی ډیپوزټ ټو کوم ځای کې ډیپوزټ کول غواړي پیټی سپوز یو چې دا موږ کوم ځای کې ډیپوزټ کول غواړو دا موږ ډیپوزټ کول غواړو اے بی بینک کې دا 80000 دي کنه کوم ځای کې ډیپوزټ کول اے بی بینک کې مې مو ډیپوزټ شو سم سور 80000 دي کنه اوس 80000 خودي خو یار زه وېما چې په دې 80000 کې ها بس پرې کې دې سي دا 80000 ځای ډیپوزټ کول غواړم کنه کوم ځای کې اے بی بینک کې نو هغه د پاره به مونږ بس نور د نور کالم چې کم دي دا تاسو پټه کې دا نه دا فلال پرې کې دي ډایرکټلی کلیک کې پس باندې سیو اینڈ کلوز باندې ټیک شو راشه جورنل لک چک کې ای بی بینک ډیبټ اینڈ وډ کریډټ نو ګور افیکټ سو پرې وته زه درته خو ها دلته ان ډیپوزټډ فند سو 80000 نو کنه 80000 او چې کوم د انټری شو
AB Bank means cashier bank. Agar debit shu, sumra peso da para? 80,000 da para debit shu. Or se credit shu? Amda shiva kana. Suppose da unsara credit shi, so peso da para? Da 80,000 da para. Nugure, da minus te kana? O da sidi? Plus te. No plus minus pakpulu kisi ji khatam bashi. Sab paati shi. AB bank debit sales credit. Da ba khatam shi. O di sara. Di sara ba khatam shi kana. AB bank ba debit shi, sales ba credit shi, or undeposited da account ba tamam manzur shi. Tik shu. Ana khabar pe shu. Raza chi bia sir ko cash. To pe shu raza khana. Gore ta su balance sheet ko cash flow check kawe khas ta su ba de tolu ban effect la rawan di. Kha. O zara khlam bia cash sales kum. Cash sales da para ze ordana kam option istemali. Da. Cash sales da para kam option? Create sales receipt tara shida la bandiano. Asa pore di da dulat bji di to sam di. Kam da tabara zo? Create sales ta. Create sales ta. Ko create sales receipt da. Kam da ta? Shabash create sales receipt ta. Ke badi ba click ko. Click am ko. Suppose cha bandi sales ko suppose date is samsung pa samsung sale ko us din pas items kam item pe sales ko us suppose kab te namunga sa hardware installation fees agaste de yaar tik chu tum fees magaste hardware installation sura pe sin tan agaste 5000 te sin khashu 5000 tik chu 5000 tan wagaste click pe save and close bani do chu entry so chu Hardware am sales ko. Da ka shanti. Services di kar. Lag shanti mara mazboor da kar. Zali muna kar adni shi kore da gor. Ma ta pata da mara. Sa koi shi pa khabar apandi. Difference amu katu. Difference amu katu kona. Us da PC che kam di mun kam account tali di charte bus dal gol cash at office ya bank ta ni che bani click ku record deposit create sales receipts da par istemali ki dilawar par karz bani pagla bani par nag bani cash bani shabash So mun ba click ku pa create sales receipt us aga PC che kala yo account ta transfer ku kam hu di kana aga ta par kam option ni Record deposit bani. Record deposit da PC di kana. Yes. Okay. Okay, us gore kha. Deposit to. Kam account ke deposit kol gore. Pehla bada selection. Ta badir, dir, dir ziyad khyal saate. Sahi da kana. Mun badi se ki walu kam se ke da PC deposit ko. EIB bank hai. Sahi da. Unda 5,000 di kana. Us 5,000 khudi. Khoze mera 15,000 rupay gond bank ta ne jama ko yaar. دیکھے دی 1000 سے کم دے گا پیٹی کیش تے رہی او 4000 دے چر تلاڑی سی اگے دی بینک تلاڑی سی نو اس فرض کدی دا پارا چ تا سو 4000 ٹوٹل پی سی سمر دی 5000 دی کنا ٹوٹل سمر دی بل تے 5000 دی پ 5000 کی زوے مچ 4000 چر تلاڑی سی یہ بھی بینک تلاڑی سی اور 1000 چر تلاڑی سی کیش ایٹ آفس تے رہی نو هغه لپاره بډیر تاسو بیا څوک تاسو براشه دلته بولی کې کیش بیک گوز ټو کیش بیک گوز ټو مین دا 1000 تاسو غوړې کله چې تلاړې شي کیش ته نو بده کیش بیک گوز ټو کې وصولی کې هغه اکاونټ چې هغه اکاونټ ته تاسو سب پارت لیگل غوړې ترانسفر کول غوړې نو هغه لپاره به تاسو یوز کیسه کیش بیک گوز ټو اپشن باندې کلک کړئ چې کلم کلک کو کوم اکاونټ لیگل غوړو پی ٹی کیش ته بده پیښوي نو کیش بیک گوز ٹو کی نو سرا ولو دیکھ تا سرا ولے سن ہغه اکاؤنٹ چې کم زیتا لک پورشن تاسو ٹرانسفر کول غواړي نو فار ڈیٹ پرپز وی یوز کیش بیک گوز ٹو کم اکاؤنٹ دا اکاؤنٹ خبر پیشو ته پیشو را ځخن دا شاته کیش بیک میمو سلیکل غواړي غوړي کې ٹھیک شو
transfer from bank account. Fix you. Us cashback amount. Sumra PC taso transfer kur wale. 1000. No gore cashback goes to ki khuma account to ikalo. Che kam account legal wale or cashback amount ke aga PC ikal wale che sumra PC ikal wale. Sumra wale. 1000. Click ke pas bandi. Save and close bandi. Tik shu. Us raze lag effect pe check ko kana. Effect pe check ko. Charta. Journal tarashi. Nu gore kha AB bank ta so paise raghli PT cash ta so raghli on deposited fund credit shu kuish shu nudiers da beta so tool effect check kare varsan sahi da no nan mu discuss ko da sab agla bandi check kala ta so pa organization ki cash sales ka ve agam discuss ko paise singa deposit ki estimate sales order enter bills and purchase return o da ki payment it will be enough for today. Să-i dă zuri din herde, că la călăr pe